بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر سټوډنټ زمونږ چې کم نن کلاس ته هغه په کورل ډرا کې مونږ پک ټول او شیف ټول چې و نه هغه ښه په ډیټیل باندې ویلی. په شیف ټول کې مونږ صرف او صرف یو ټول ویلی چې هغه ته مونږ شیف ټول ویلی چې یاره شیف ټول باندې به مونږ کار څنګه کوو. نن مونږ په ډیټیل سره دا ډسکس کوو لکه سپرس کړی زه یو ریکټیکنل ټول یو ابجیکټ اخلمه او ابجیکټ فار اگزامپل ماده واخیسته چې کله ماده کلیک کو بیا به راشم په دې باندې به کلیک وکړم او د دې دا سایز چې دی نو دا به لږ بڑا وکړم. په دې هیر لاین باندې به کلیک وکړم او دا به 67 ته اکسل ته ورسوم. چې کله دا ما ورسوم نو په دې ځګن لپاره راشم په دې شیف ټول باندې به کلیک وکړم. دلته دا دی لیکلې نایف ټول. څنګه چې زه په دې نایف ټول باندې کلیک وکړم او اوس دلته راشم نو ګوره ستاسو خیال کوو چې کله زه دا کرسر په دې ځګنې باندې کېږدم نو زما سره چې دا کم نایف ټول دی د دې دا نشان چې دی دا هم زما سره څه شی کېږي چینج کېږي. دا به زه څه شل وکړم د رایټ کلیک به پرې وکړم او دا به زه ډایرکټ سیده د دې ځګنې پورې څه شی کوم ډرېګ کوم دې بنده چې کله ما ډرېګ کړو نو جسټ زه به څه شی وکړم دلته کلیک وکړم. چې کله ما کلیک وکړو نو ستاسو خیال کوئ بېرته لاړ شئ دي پیپ ټول ته. اوس دا تاسو د یو ځای نه بل ځای ته دواړه څه شی کولای شئ جدا کولای شئ. دا زموږ سره د نایف ټول هغه خصوصیت شو چې یاره یو ابجیکټ ته په دوه یا د دوو نه په زیاده حصو کې تقسیمولی شي. د دغه نه علاوه ته ووایه چې یاره دا ابجیکټ زه په دې ځګنې باندې کټ کول غواړم بیا بل کلیک ته څه شل وکړه دلته کلیک وکړه بیا لاړ شه دې پیپ ټول ته ورستا سره دا ځان لای څه شو نه بیا ته وی چې مزید زدا په دې ځګنی باندې بالکل سټریټلی یعنی یو کلیک وتا سو په دې ځی وکي او بل کلیک تاسو په دې ځی باندې وکي نو ورستا سره وس چل شي اوس دا بم ساس سره کټ شي بیا را شي دی فیک ټول ته او دا ته د سچ شي کوي را ورستا کوي. نو دا زمونږ سره چې شو هغه د نیف ټول خصوصیت شو دا مونږ بیسیکلی باز اوقات په ګرافیک ډیزاین کې منګ یو قسم لا یوز کو. دا نه علاوه بل دې زمنګ سره اریزر ټول اریزر ټول زمنګ سره زدارې شپې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو ګوره دا زمنګ سره اوس هغه د اریزر ټول هغه دغه زمنګ سره رالې چې یاره اریزر ټول چې دی نه هغه به موږ څنګه ده کو نو تاسو په جس په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ چې کلم کلیک وکړو نو بیا به راشي تاسو په دې ځګنې باندې بل کلیک وکړئ. نو زموږ سره به اوس دا ابجیکټ په دوه ویسو کې څه شی شي یو قسم لا ډیوایډ شي بیا به راشي د افیکټ ټول ده. خو دا په اصل کې زموږ سره ګوره په دوه ویسو کې نه دی ډیوایډ بلکې دا زموږ سره ګروپ دی او دا زموږ سره صرف او صرف چې کله ته دا موکې نو ستاسو سره به صرف او صرف دواړه ځي یعنی یو به ستاسو سره نه موکې یعنی به ظاهر خو موږ ته داسې ښکاري چې زموږ سره دا بارانی پورشن ځان له شو دا لاندنی پورشن ځان له شو خو مین وجه دا ده چې موږ د دې اریزر ټول په مدد باندې څه شی وکړو په دې کې یو لاین ډرا کړو او موږ ته څه ناڅه څه شی کړو هغه ته ریموو کړو. نو په ظاهر خو موږ ته داسې ښکاري چې دا زموږ سره دوی سي دي خو دا زموږ سره دوی سي نه دي بلکې یوه سه ده او موږ د اریزر ټول استعمال په دې کې وکړو. اوس ته وایه چې یاره زه دای سری زما سره ځان له شي او دای سری زما سره ځان له شي نو تاسو به څه شی وکړئ په دې باندې به جسټ کلیک وکړئ او په کیبورډ کې به کنټرول کی پریس کوي. لاول به د کنټرول بټن پریس سونی سه بیا به سیده کی بټن جس پریس کی چې کله تاسو کی پریس کو نو په دې ځګن کې خیال کوي دا زمنګ سره ځان له ابجیکټ شو او دا زمنګ سره ځان له ابجیکټ شو. اوس ایزیلی دا د یو ځینه بل ځای ته چې شي کې دی شي مو کې دی شي ګوره خیر ته کوي کنه اوس زمنګ سره دا چې شي شو دوی سی شه دا بیرته د کنټرول زیټ په مدد باندې راغی کی چې زمنګ سره دوانه یو شو دې چې زه کلر ورکوم دوانه لبا کلر ورکولې شي ګوره دا زمنګ سره څه شي دی چې یو کلر یو لور کې اتوماتیکلی با هغه بل اما کلر اخلي. خو کو چر تب تاسو د کنټرول کې بټن پرېس کې نو دا زمنګ سره ځان له ځان له شو دې چې ته کلر ورکې دا به ځان له کلر اخلي او دا به څه شي کوي ځان له کلر اخلي نو دا اخلي نو دا زمنګ سره څه شي شو دا زمنګ سره هغه د اریزر ټول خصوصیت شو. دغه نه علاوه په دې کې لاست ون دی بل زمنګ سره پری ترانسفارم ټول چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دا ابجیکټ تاسو روټیټ کولای شئ ګوره خیال ته کوئ یعنی چې تاسو د کم ځای نه کم ځای ته روټیټ کول غواړئ په هغه انداز باندې تاسو دا شی کولای شئ
روټیټ کولای شي. نو دا زمونږ سره شې شو، دا زمونږ سره غا فری ترانسفارم ټول شو پکې. شیر منګا یو چیز کلا روټیټ کول غواړو، نو څنګه به روټیټ کوو؟ دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره زوم ټول. په دې زوم ټول باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ، اوس په کیبورډ کې چې تاسو د رایټ د لیفټ سایډ بټن پرې سونی سي او د بل طرف ته ډریک، ستاسو سره شیشې شي سایز غټ بشته شي. خو د دغه ځګنډ کول تاسو نه کوئ، نو په کیبورډ کې په ماوس کې دوه بټنې، یو رایټ سایډ یو لیفټ سایډ دی. چې رایټ سایډ ته ووی دا به چې شی کیږي ورکوټې کیږي، او چې لیفټ سایډ طرف ته بټنه تاسو پرېس کوئ نو دا به ستاسو سره چې شی کیږي، دا به ستاسو سره زوم کیږي، یعنی غټیږي ولې سره. نو دا زمونږ سره چې شو هغه د زوم ټول خصوصیت شو. که دغه ځګنډ تاسو کول نه غواړئ، دې نه غټیږي، دې نه چې شی کیږي ورکوټې کیږي، یہ لاس بانا دغه کې دې ځګنډ تاسو دا ابجیکټ د یو ځینه بل ځای ته وړلی شئ. د دې نه علاوه تاسو 1.5 یعنی مختلف قسم کې هغه دغه تاسو د درکلی دي چې تاسو کولای شئ. نو د دې نه زموږ سره پلس کیږي، د دې نه ماینس کیږي. دې ځګنډ کې موږ ته دا مینیو چې شکل لا راوړوله. نو دا زموږ سره چې شو، دا زموږ سره هغه د زوم ټول، او په زوم ټوم کې بیا زمونږ سره هینډ پین ټول دی. په پین ټوم زوم ان، زوم اوټ، زوم اکچوئل سایز، زوم ټو سلیکټ، زوم ټو آل ابجیکټ، زوم ټو پیج، زوم ټو پیج ویټ، او زوم ټو پیج هایټ، او ویو منیجر. نو دا ټول هغه چیزونه دي چې کوم موږ په زوم ټول کې څه شی کوو استعمال. او دا نه علاوه بل دی زمونږ سره پری ترانسفارم پری هینډ ټول دی، دا زمونږ سره ټیکسټک میډیا ټول. نو د دې په مدد باندې موږ څه شی کولای شو، لکه سپارس کړئ زه وایم چې یاره دا مار اوچت کوم، نو تاسو یو لاین د دې په ذریعه باندې ډرا کولای شئ، یا کوټ لاین تاسو نه ډرا کوئ، په دې ځای مار جسټ کلیک وکړئ او بیا پسې ته وایي چې بالکل سټریټ لاین زه څه شی کوم ډرا کوم. نو د کنټرول بټن پسې پرې سونی سي، او چې تاسو هر څومره دا کوئ بالکل سټریټ لاین به ستاسو سره څه شی کیږي ډرا کیږي، او په دې باندې بیا په آخره کې تاسو جسټ کلیک وکړئ. نو ګوره دا ستاسو سره څه شی شو، بالکل یو سټریټ لاین ستاسو سره ډرا شو. د دغه نه علاوه بل زموږ سره دارې دامو زموږ سره چې په دې ځای کې تاسو یو کلیک وکړئ او بل کلیک په آخرني سره وکړئ، نو ستاسو سره به څه شی وشي، یو لاین بر سره ډرا شي. د دغه نه علاوه بل پسې زموږ سره څه شی دارې ستاسو څه شل کول غواړي، لکه دلته دې یو کلیک وکړو، او چې کلیک دې څنګه وکړو، لکه مثلا دا به ډایرکټ تا څه شی کوو ډریک وو، دې له تاسو بیا کلر هم شی ورکولی چې کوم قسم کلر ورکول غواړي، لکه اوس مثلا زه دې ځګنی کې بی ټکی ما ولیکو او دې له زه کلر ورکول غواړم هم کولای شم. نو زموږ سره بل یو ټول په دې پری هینډ ټول کې دارې چې دې ته آرټیسټیک میډیا ټول ویلی شي. بل دې زموږ سره ډایمنشن ټول، په دې باندې موږ څه شی کولای شو، لکه ډایمنشن ټول دې موږ ډرا کولای شو چې یاره زه د کم ځای نه کم ځای طرف ته زما کم ډایمنشن دی هغه زه یو قسم له کولای شم، لکه اوس مثلا دا په دغه کې په کار راځي، لکه چې کله ته یو شیز ناپ کې یا یو میپ جوړول غواړي، یا لکه اوس مثلا یو فیلډ ته ناپ کلی دی څه نقشه جوړول غواړي، نو تاسو پکې بیا څه شل کولای شئ، یعنی دا ټول چې دی نو تاسو پکې دا ټول ډایمنشن ټول استعمالولی شئ. چې یاره زموږ سره دی ویډ څومره دی، هایټ زموږ سره څومره دی، نو د دې په ذریعه باندې تاسو دا کولای شئ. لکه اوس په دې ځایګن کې بیا زموږ سره دا شی دا زموږ سره چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، دا به دې طرف ته داسې لاین راډ را کړي. ګورې خیر ته کوئ چې کم طرف ته تاسو کوئ، دې ځایګن کې خیر وکړه، دلته دوه وخته کس سی ورکو کنه، بیا دلته لاړ شئ، دې له به هم څه شی وکړي، یو قسم له هغه خپل رینج بوله ورکړي، دلته تا ته وښوستو چې یاره 15.76 در دې څه شی دی، یو قسم له 46 دا ډایمنشن دی، یعنی د دې خصوصیت زموږ سره دا لري چې یو چیز ته کله ډایمنشن معلومول غواړي، دې په ذریعه باندې تاسو له دې ډایمنشن معلومولی شئ. لکه اوس مثلا دې دلته پریکټیکلی شو کوم، ګورې تاسو تخیل کوئ دا چې ما کله کلیک کوو، ګوره زه په دې ځګنې باندې کلیک کوم، نو ګوره تا ته یو سوخو څه شی دی ډایمنشن چې دی نه هغه 18.29 دی. دغه نه علاوه بل دا ټوله موږ استعمالولی شو، د دې دا موږ څو شی 15.67 موږ واخیستو. دغه نه علاوه دا موږ کولای شو، ښه
نو دا زمونږ سره مختلف قسم کې هغه ټول دي چې موږ یې په دې کې څه شی کوو استعمالوو. ګوره دا هم تاسو استعمالولی شئ، دغه نه علاوه تاسو دا ټول هم استعمالولی شئ. سوچم دی ورته، نو ګوره دا زمونږ سره ټول هغه ټولز دي چې په کوم باندې موږ یو قسم له پری هینډ ټول دی چې تاسو کو ډایمینشن د هغه معلومول غواړئ، کو نه لاین ډرا کول غواړئ، یا دغه نه علاوه مختلف قسم کې کم دغه پکې کول غواړئ، لکه کټینګ کول غواړئ، ته وشي رځي یو لاین ډرا کوم چې ماته یو قسم لا ایډینټیفیکیشن وشي چې دغه زمونږ سره جدای څه دغه زمونږ سره جدای سره. دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره شیف ټول، اوس د دې شیپ ټول نه زموږ سره شیشه کېږي، لاین ډرا کېږي، او دې له بیا موږ مختلف قسم کې ریکټینګل زموږ سره ډرا کېږي، او دې له بیا موږ مختلف قسم کې رنګونه ورکو. بیا د ته دا روټیټ کول غواړي، نو په دې 90 باندې دلته کلیک وکړه او 90 ورکړه، په 90 انګل باندې دا روټیټ کول غواړي، په 180 باندې کول غواړي، یا ته سټوډنټ کارت جوړول غواړي. لکه اوس مثلا زه سټوډنټ کارت جوړول غواړم، تاسو به دا ریکټینګل ټول واخلئ، چې کله ریکټینګل ټول واخلو نو په دې ځایګنی کې اوس هایټ ورکړو، د ډومیسایل چې کم دغه دی نو هغه زموږ سره 3.5 دی، ویټ دی 3.5، او د بل طرف ته زموږ سره څه شی دی، هغه 2.2 دی، 2.2. تاسو به څه شل وکړئ، د انټر بټنه به دا غلطي مې وکړله، دلته به کلیک وکړئ، بیا به دلته کلیک وکړئ، بیا به دلته کلیک وکړئ، دلته به دا 3.5 کوي، او دا به 2.2 کوي، د انټر بټن واپسي وو. نو چې کله تاسو د انټر بټن ووهل، دا ستاسو سره شیشه شو، د آیډنټی کارت هغه سایز شو چې په څومره سایز کې تاسو آیډنټی کارت جوړول غواړئ، دې له تاسو څه شی ورکوي، کلر ورکوي. چې کله تاسو کلر ورکوو، د زوم ټول په مدد باندې تاسو دا شیشه کوي، لږ غټ کوي چې تاسو ته په صحیح طریقه باندې ښکاري. اوس په دې کې ته کلر پیدا کول غواړي، لکه اوس مثلا دا زموږ سره شیشه دی، انټریکټیو ټرانسپیرنسی ټیول دی، د دې په مدد باندې موږ څه شی کولی شو، په دې کې برایټنس پیدا کولی شو، د دې سټایل ته کنورټ کولی شو، د دې بلیک په ځای به وایټ په ځای باندې موږ بل یو کلر ورکولی شو. یعنی هغه لوک په تا باندې کوي چې کله ته ډیزاین جوړی شي، یاره ډیزاین به موږ څنګه جوړو. ان شاء الله دا شاته موږ پریکټیکلی کوو، خو چې پس تاسو څه چلو کوي، دا ټولز پیژنئ، چې د دې ټولو خصوصیت به زموږ سره څه شی دا کمی. بل دی زموږ سره الپس ټول، الپس ټول چې څنګه تاسو ډرا کوي، نو ګوره دا زموږ سره شیشه شو، یو قسم له ګول دایره ما ویستله، په دې باندې تاسو لیکایم کولی شئ، چیرې په ګول دایره کې موږ لیکایو. ان شاء الله دا به پریکټیکلی کوو، د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. تاسو په کور کې پریکټیس وکړئ، ان شاء الله موږ به په دې کې پلیکس هم جوړو، سټوډنټ کارډ هم پکې جوړو، مختلف قسم کې ډیزاینونه چې دي هغه به پکې 2-3 جوړ کړو، لکه مونوګرام به پکې جوړ کړو، یو کپ په کې جوړ کو. نو تاسو ته به هم اندازه وشي چې یاره په کورل را کې موږ څه څه کولی شو، څه څه کولی نه شو. دا بالکل وسیع پیر دی، موږ په کې هر څه کولی شو، خو جست صرف او صرف چې موږ څه چلو کو، په دې باندې پریکټس وکړو، نو انشاءالله دونه ګران نه دی، انتهایی آسان دی، خو ټوټلي تعلق یې د چیز سره دی، هغه د پریکټس سره دی. نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.